hold me. کارونه نکیږي نو بیا نو کرو ساته خو وحیدا او داغه لونه به د کور ته نراز راضی بدلتا کدا مړه کین نو چتای بوزه او خورځوا ولی زمون سر خوګي نه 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 دا په پتلو تلو کې هم منګل سره کین نو زیبا ته چلته آو بس ته روزا زم درو زما آو آو او ماغه هوټل تراشه بالکل اوکے سی یو بای عمر عمر تا نہ خو سلام دعا مہر شوی دی ما خو ویل جوڑے صرف زما اولاد داس دے خودل تک خو یار ټول خلق ما اگنور کئ اللہ نہ تر داس خبر نہ دائم ریلی سوری آغا ما تا سو لیدلی نہ وئی ایکچولی ز پتہ دئی کیم خس چل دے خیر خودے نن خو ډیر زر افس تر وان یہ تو جی آغا شپه ناصافه د ترجی طبیعت خراب شوه نو بیا شازل او نادی هغه هسپتال ته بوتله نو ما سوچ وکړ چې زه لګور کار شم زکه په دادی کې وم تیری او خیاری د مور او لونه ایس طبیعت نه ده خراب شوه هغه مور او لونه چې کوم دی هغه د شازل په مخ کې ډرامې کوي زکه چې د شازل سپورټ وی ور سره ګور زینی ترور داسې هیڅ ندی پر اختیا داغه طبیعت ټیک نه ده د شازل ته خو ګوره سخ په خپل زبان دی حیرانه یما د خپل خور او د مور اډو فکر نشتا او هغه مور او لونه ځان سره ګرځي ترور مونږ یو کنه چې مونږ به پکار نه راځو څوک به راځي دا وګورئ یوازې شازل سه لیونه نه ده تم داغي پلاسونو کې کمکل جوړ شوی یي ترور جی ته به مونږ نه د کمکل جوړولو څه فائدہ کې دی شي پلیز تاسو داسې سوچ م کوئ فائدہ داغي خو فائدہ فائدہ د عمر داغي غلی لونه چې کمې طلاق شوی دی او راغلی دی داغي به بیا وادو شي د اوسېدو لپاره به کور ملو شي خوراک سکاک به ملو شي نورې څه پکار دي دا ټول هر څه به خو تاسو ملو شي انیویز بے فائدہ خبر باندې بحث نشم کولے زما په خیال تاسو چرته تلی زما آفس ته دمه سا سا ضرور سا ته چرته کې رستو پاتې نشته د ترور په خدمت کې ورځه کنه د الله پامن ها صفیا چرته ته زه هوټل ته را رسیدم زر را رسا انتظار دې کوم زه لیوانه خزا ما تاسو په هکړی نه چې ما ته فونونه مکوي اچي پیسې نشته نو زه څه وکم په خاموشه باندې پیسې زما اکاونټ ته واچوي گنی هم نن ما خام بزستا ویڈیو بدی اپلوڈ کما بیا ورکو صفائی نی ٹولی دنیا تا آو چسا کولی شی وکی حسوم نشی کولی تاسو بیا ماتا فون ونکی او پیسی ملاوی نشوی کنا نوزی موار بی زنی اما السلام علیکم وعلیکم السلام کینا صفیہ خیر خودے نا صاحبتی دل ترا غختم زینی یو خدا ټول بے عقل خلق ما ته ملاوی کی سما جند حرام شوه دے زما د شپې خوبونه برباد شوی دی چرته دے اسلم ا خدا سے پیسے واخستے اس غلی دوله ک چې څنګه کار زاخستی زمونګا نا زر زلمی اور ته فون کړه دے زما خو فون نه اوچتای چې ته پاره می ویڈیو جوړ کړی وی غو خلی ونه شو نہ پوہے گم جی سوا گم خجی نو اس تو والی مام لے وانے کے اے یارا چستا فون ہی نو چا تولو نو تو بار پاسے کورتا تلے وے تا خود دا سے پلاس باندے لاسی خیدے ناستا ہے لکا چستا دو سا پروانشتا
زینی سره ستا پیسې نه دي تلې، زما پکې هم تلې دي، ټینشن په ما هم دی. دومره پریشانیانو کې نښتی یم چې اخوا مې خیال لانړو. صفیا، دا زما مسله نه ده. ما ستا په وینا باندې پیسې ورکړې دي، اوس که کار نه کېږي زما پیسې واپس کا. زینی، ته خو په ما داسې غوسه کېږي لګیا یې چې ستا پیسې ما خوړلې وي. زه د اس نه نیم خبر، ما سره وخت ډېر کم دی. کلک شانتې ناوخته شو کنه، نو د دې ټول کار هېڅ فایده نشته. هغه مور او لوڼو زما زوی په خپل جال کې ګیر کړی دی. د دې نه مخکې چې هغوی زما په سر سوري شي، زه به په هر صورت دا کار کوم. ته په خپله هم اسلم سره خبرې کولی شي. زه خپل ناجوړه زوی ته وګورم که اسلم کره لاړه شم. ګوره، زه به یوازې خو هلته ځم نه. ته ځان تیار ساته، زه به درته وایم چې کله به زو هغه کره. داسې د کار کولو نه بغیر خو به زه بالکل هغه پیسې حسبولو ته پرېږدم. ٹھیک دے، ٹھیک دے، ریلیکس، آل گو ود یو. وای راشا، ستا دا سستی رجو، ستا د دې سستی د لاسه به مونږ مړه شو. راشا، دا سکه زی نه خپل کارونه در نه کېږي نه. دا ټیپ اوس هم لا بهر پروت دی، اسې دې څوک جوړ کړی دی. پرېږده پرېږده، رما په زړه شکېږي چې څه وکړم. خارشي ډېر وندارې کوتوی نو زبر تا نیل مارے ول ٹوما کی دیشا مور چ ول کالی ور کڑے دغه پکی پروتی کم کالی د کمی کالی خبر کے ک کالی ور کڑے مون بڈار وس کٹلے رکے کا راز جی زو ری چ وی گورا مکانا خزا سما دا دا مو کا را زا دا گورا زچا فون دے ما تا کاری چ اسلم دے زا ت زا ہیلو ها او هغه یو راغلی او او دا څوک دی رالی کلی کلا سامانو چې ټول کلا غورځول دینه خمو په خپل وړې وکلار کې غورځای نو بیا وای زما خو زړه درځيږي. اسلام خبره مې واوره خبره، مونږ خو دلته نه دوا تو کو اچ کم زور هوټل کنا اچ کم زور هوټل کنا الته نه مونږ والی ښا شاباش ز ز سمدا سمدا ټیک دی. وای راشه خدای دې غر کنا کا کم کالے دا چر پر لٹاوی پرے دا چیز دا سامان کو کی دما چدا ڈے پم کی دما گوری دا خطرے سے خبر نشتا دا ہوی بی پی لگ لاندے راغلے ہو کھو نارمل شوی ندے خو ڈاکٹر سہر خو نارمل وو بیا داسی ولی ہوی سے ٹینشن اغستے دے شازل مون کتانی دل تر او غاڑو نو کی دیش دا مور طبیعت ہم خشی دا ہاگی اجزیم طبیعت ٹک ندے آو کی دیش ہوی ہم دانو مغستے ہو ڈاکٹر سے وہ ایمرجنسی دا دی زرا آئی سی یو تا شفٹ کے او دی سر سوک تھی دے ور سر دے جی سوک تاسو تا دی زن پی جنم جی دا سوک تا او دے سم مسئلہ دا ما تے اسو کسان مشکوک کارشل نزور نزیشم اگو دا اگر سوالا و تختی دو تا بے ہوش ہونا ما اسپتال تراوڑا او نو دا پولیس کیس تے منگلہ بڑھن بھی پولیس تا انفارم کول وی دا زما کاٹ کے دی تاسو تاس چما کلم راغوالی زبرا شما او کر دی خپل پلوان پیدا نشو نزو پیکم د دې د یلا ټوله خرچه جی ټیک دا تاسو پر ریسپشن خپل ډیټیلز ولیکه ها تاسو زر دی بوزه نادیه ته پریشان کی غما ترورجی بټیک شي زه کوشش کوم د تانیه سره رابطه ټیک دا جی تاسو راشي کینې دلته راشه پکلا رکھینا ڈاکور تمرا خوشی والے دے دلا تروسا پر راغل نہیں دے اسپتال نہ سمرا ٹائم ہوشو لاوس خو خالی پنزا بجے دی آو خدا کور تمرا خوشی خوشی خکاری ما تا خو خکاری لکا شپا دا خالی کور کریڈٹ ہم ستا مور تزی ہم دا آخری شوک دے نن سبا ٹول دا کور دا وستلو نن سبا خو آغی پزد باندی سو خبر او کینا نو آسم دا سی دا کور دا وستلو خبر کئی زه د نن نه سم بور کېدم سوچ مې کول چې بهر راشم تاسو سره کېنم یو څو خبرې وکم خو بیا تاسو په غیبي خبرې پسې شی بیا تاسو ته پته په دې معاملې کې زه هیڅ سم نشم کولی بیا ما ته ویل سم مقصد دی چې څه کولی نشې نو بیا غلی یو غاړې ته کېنه او انجوای کوه د خالی کور مورې پلیز زه خپلې تروجان پسې هاسپټل ته تله غواړم نه نه زه کالته لاړم او ستا مور پې خبره شوه نو هغه به ما ژوندی نه پرېږدي هسې هغه ورځ ما د وحیدې په حق کې لکه خبره کړې وه نو ماته د کور نه وستلو د ډکه خو را کړی دا یو خو زما مور سره تروجان نه علاوه بل خبره نشته او تاسو سره به ته مور بل خبره نه وي زه هم وکم چې کوم په دې کور کې روان دي کوترې په شانتي پټ ستر کې خونشم کې نسته ما او تاسو هم ته تانی نادی او تروجان سمره نفرت کوو
خو اوس موږ ټیک شوي یو، مور به هم ټیک شي. تاسو دا خبره دومره سیریس ما اخلی، لږ وخت به پکې لګي. آخر نفرت هم په تلو تلو کې ډېر زور اخلي. الله دې کې هم داسې وشي چې څنګه ته وایې چې د ذهني آپا د زړه نه دا نفرت ختم شي. خو ګرانه ده اوشي، نفرت کلم همیشه ته پاره نه. هلو جی رو وسه وشو. وات نه نه لږ ودرېږئ، زه شازل سره خبره کوم. آیل گیټ بیک ٹو یو. اوکے هلو شازل، هاو یار څنګه؟ او خبره واوره آغا، تا اسلم ته د چیک ورکول ویل دی؟ هاو نو یار، که د تانیې طبیعت خراب دی زمونږ د کمپنۍ هاسپیټل کې به یې داخله کړې وه. اوکې 15 لکه؟ شازل تا ته نه ښکاري چې دا ډېرې زیاتې دي. ښه زه صحیح دی، پوه شوم. آوو جوړ به کم، ټینشن مه اخله. ښه خبره واوره، که تا ته زما ضرورت وي نو ما ته ووایه، زه به د آفیس نه پس هلته چکر ولګوم. تا او نادیه کور کې آرام وکړئ لږ. ټیک ده، آوو به کم، ډونټ وری اباؤټ اټ. اوکې بای. هلو او جی، چیک والا جوړ کئ د 15 لکھ روپو. ښه لیسن ون مور تھنگ، اسلم ته وایه چې ما سره میلاو شي. یا اوکے جی، تھینک یو. دا چرته کیرانو نوزی ته جینے ویلی منو درتا چې زما پکور کې قدم کې نه دی. ترور سو وشو، نادیه خپل کوارټر چابیانې په هسپتال کې رکړې، ځکه دلته به لږ آرام کوي. دا زما کور دی او زه دلته کې د دې جینې وجود بالکل نشم برداشت کولی. ودرېږه نادیه، ترور سو وشو، تاسو له دا وخت د دې خبرو نه دی. دا آلریډي ترورجي وجه نه پریشانه ده، او ستا دا رویه نور به ډسټرب کوي. دا ټولې ډرامې دي د دې خلکو، زه پرې ښه پوهېږم. یو یې هلته کې هسپتال کې پرېښوده او یوه دلته. ترور سو وشو تاسو له راځه نادیه، دننه راځه. خبردار، عمر ما دل اجازت نه دی در کړي. ترور دا تاسو زیاته کوي، د چا د برداشت دومره امتیان اغستل خه خبر نه ده. زما په کور کې زما د خوخي خلاف ته څوک دن نراولي، او بیا وې چې د برداشت امتحان نه دی اغستل پکار. ګور ترور، دا کور یوازې تاسو نه دی، رښتیا خدا دی چې دا کور زمونږ هم نه دی. نیکه بابا د ویش په وخت دا کور د چا په نوم کړو، په دې خبر تاسو ډیر خپو یاي. زکه پلیز تاسو خوښی راځه نادیه، بره ځو. ځه رونداري. اے رونداری، تا سمر خوبونه درځی تعالی. رجو سشوی دی پتا استړی شوی اما ته ټول کور کارونه دی پما باندې وکړل او استړی تشوی. زما مازغه دی استړی شوی دی. مازغه دی دومره مستړی کوا. چپشه چپشه دومره چغه موها. خبر واورا، اخا اسلم رانو شه نه دی راغلی. خاچی راشی ما بپاسه، خا خبر واورا. اگه تا دیول چی مونگ هوتل تنه رول کور ترالو. آو ویلی می دیورتا دا سیوده دا چی مالیم خوب راوستو. آنو دا شمرا شما در تصویلی دی. تا تا پتا دا چی پا اوگی خیٹا مال خوب ناسم نرازی، او دا پاسا ناغا میرات مره جندم نلگی بحارا. ار وقت خوراکو نکه نند خیٹا خالی دا نو دا شلک ساتلا پریوزا پا آرام بانده.
تو دشه د خدای د پاره و دشه پاره ام باندې موري نادی چې څنګه هوندا بدا ډیره بدا خوزا غ خپل ول غړم ګورې زه خبر یم چې زستا سو بالکل نیم خوخه سکه زما پزړه کې هم چرته به هم ستاسو ته پر عزت او مینا پیدا نشي که بیا دې زما د مور په حق کې څه غلطه خبره یا بکواس وک کنه نو ته به هم زما د لاس خلاص نه شي ګورې غلطي خو ما هم کړی دا چې ستا په کرتوتونو باندې مې اوسه پوری پرده اچوله که تاسو د هاغوی نه رښتوا نه غوښته نو زه به هاغوی ډیر زر د دې نه بوزم نه خو زه زما لونه مکاری دي نه مفلس او نه غریبانان دا خو به راتلونکي وخت وایي چې څوک سو السلام علیکم رور جان خیریت ته خیریت خو نن ستا نه دی سر جی دا څنګه خبره کوي سر خدمت مزمت وینو راته وای بکواس بند کو کلمه وایا دل بچر ته کلمه ورزی وای ولا سر جی دا څنګه خبره کوي تاسو ټول خامخما ولی روي سر پکار وینو راته وای زستا سود پاره ستاسو په خدمت کې سوړان دکم یو ملت ک تاسو مال چرته راکای ستاسو په ډیره مهرباني ز په هشم تاسو سره پکار دی دا واخره نظرانه ستاسو په خدمت کې پوره 15 لک روپۍ دی کم وینو راته وای نوري بدر کما سم مسلې والا خبره نشته خو بس دا یاروي میما دې نه سميږي د سپلکای کګوی کګا ډیر شوق دی کنه چې عزتونو سره لوبي وکې چې هغه د پاره څوک خپل ځانم ورکی نن ته نه بچ کېږي پرونچی و جنیر اغلی وا د چا د فیملی په حق لچ معلومات نو ته هغه په وجود د تشدد ډیری نخې دي سچلو شو مور خو خد کنه خو که هر چا د تانی د حالت کړی وین زبه هغه پرېګدمنه عمر ته چل